انسان خوراک او اسکاک سره عادت شي او بیا فوراً یو میاش کې هغه ته حکم رو رسی خوراک او اسکاک بنکه او بیا ور سره معاشره کې د اسلام او د دین سره د خلق تعلق یا ختم یا کم دے د دې سلور واړو اسباب د وجنا انسان تروجنی والمسلمان تروجنی والگران پروج د دې وجنا اکثر خلق کمزوری مسلمانان رمضان المبارک روزہ خوری او سو کی چونی سی اغت دا روزہ نیول دومر مشکل کار خکاری چه برداشت کئی ننو جگڑے کئی فسادون کئی کل کل دا اللہ پاک دی حکم تا نازیبہ الفاظ استعمال کی برداشت پکی نہیں رونو دا دی وجہ صدا د دې وجه دا د چې مونږ او تاسو د دې روزي په حقیقت نه یو خبر کله یو مسلمان ته پته ولګي دا چې د روزي څه حقیقت ده او دا څه شی ده بیا به ورځ اوږدی دی بے پروا نه ساتي ګرمي به سیواوي دا بے پروا نه ساتي لږ او تنده به ورته ډېره پروا به نه ساتي سختی به په سیواوي دا به پروا نه ساتي دی به وایي دې کې یو غرض دی چې هغه رانه فوت نشي او دا سے دم منگا تاستا دروجین سیوا نور کارونا مشکل ترین کارونا رات پیخی اگا پا شوق بانے والی کا داغی حقیقت رات معلومی ٹک دروجنی وال پدی دمرا اگدا ورس کے سخت گرمائی کے گران کار دے خود دین گران کار و بٹائی کے مزدوری کولی کہ تاسو بٹائی لی دلی لاندے پکے اور بلے گے دمرا تیز اوری چدا خٹے نہ کانے جوڑائی خختتی جوڑائی کم سره چې اور ډیر نږدې هغه طبيعه کانکر وای هغه د کانی نه مضبوطی تاسو به یو سړی لیدلې د هغه اور د پاسه ولاړی او کولا او دغه ټیرونه داغه بټای پاغه سورو کې اچي هغه نه سر لري کوي او پکې ورځي نورم زبردست تیز لاندې زمکه ټول اور خلیط راواتی ورنو ټول ورستی رشي دا چې کم سړی په دې بټۍ کې اور بلای دا بټۍ پرې نخوا دا مزدوری پرې نه ولی د دې حقیقت ورته معلوم
ما خام براته پیسې ملاويږي د انور په ګرمۍ کې او د بټۍ په ګرمۍ کې او په دې وګدي ورځ کې ښکارا تکالیف دي خود دې په درمیان کې چې کومه مزدوري ده ابراته ما خام ملاويږي د نظر په هغه مزدوري وي قسم دې د انور امیر اولاد دې بټۍ تیرې دغه رنګیرونو زمونږ استاسو علاقو کې تمباکو کېږي دا درته ځکه یم چې په دې شیزونه به سوچ کاو تمباکو چې وشي بیا په بټیو کې پخای هغه بټۍ کې پیپونه لګېدلي او بهر نه پکې اور اچوي هغه بټۍ دومره ګرمای چې په هغه تاو باندې د تمباکو دا پاڼې پخای رونو هغه کې دنه په دې سخته ګرمۍ کې موسم هم د ګرمۍ دی او هغه کې خپلم ګرمي ده داسې ګرمي ده چې عام سړی څوک سره ناشنا اشنا نه یې کې وخت نشي تېرول دا تاوتې بهر راوځي هغه دنه بټۍ کمره کې سخته ګرمۍ کې یو سړی پکې دنه لګیا یو پټکی والی او پانی اړی راړی قسم دې د سر نه تر خپو پورې په جامو کې یو ځای اوچ نه یې خولې ته روان دا د دې روژې نه سخت کار دی خورنو په تمام سیزن کې دغه کس دا بټۍ پرې نه خوا د دې ګرمۍ د لاسه د سختۍ د لاسه د موسم د وجنه ولی د نظر په ګرمۍ نه ده د نظر په سختۍ نه ده دې درمیان کې یو بل پټ سیس پروت دی چې د تبا پیسې ملاويږي او چرې ورته ملاويږي او پیسې به کورته راوړي دی وی خیر دی مزه ورکوي ورته دغه رنګیرونو که تاسو پیر سباق شریف تلاړئ په غر کې خلک کار کوي په دې سخته ګرمۍ کې لوی لوی کاڼي رالي او پټرالیانو کې چې کاڼي هم دروند دی برم ګرمي ده پکې هم نشته هوا هم نه لګي څوک چې ورسره ناشنا یي قسم دی که هغه کار وکړي دنه خولې راماتي کله کله پکې لاس خوږ شي کله کله پکې خپا ډېر خلک پکې مړه شو خو سره د دې نه دته هغه ګرمي نه ښکاري د کاڼي دروندوالی نه ښکاري د موسم اوږدوالی نه ښکاري دی لګیا دی او کاڼي اوچتوي او ټرالۍ کې اچوي ولې دته د دې سیس حقیقت معلوم دی د دې درمیان کې یو سیس دی چې هغه مزدوري ده هغه مزدورۍ د خاطره دی ولاړ دغه رنګیرونو که موږ او تاسو داسې سوچ په رمضان وکړو منم چې ګرمي ده ورځ اوږده ده تنده او لوږه شتې خو چې تا سوچ وکړو چې دې کې دننه یو پټ رمز پروت دی د لوږې او د تندې نه به راپروځي خو مزه به درکوي بټۍ والا ته پیسې ملاويږي تمباکو والا ته پیسې ملاويږي غر والا ته پیسې ملاويږي او چې څوک روزه نیسي رونو هغه ته الله ملاويږي په دې موږ تاسو سوچ نه کړی بټۍ والا ته پیسې ملاويږي تمباکو والا ته پیسې ملاويږي غر والا ته پیسې ملاويږي د پیسو د خاطر ګرمي او تکلیف او تند برداشت کوي رونو چې څوک روزه ونیسي هغه ته الله ملاويږي
او دا ټول دنیا بیا د الله، جنت هم د الله دی، دوزخ هم د الله دی، دنیا هم د الله، د آخرت هم د الله دی. چې الله درته ملو شي نو نور څه غواړي؟ پیسې به خود درته ملاوي، پیسې خو عادي خبرې دي. او موږ تاسو په دې سوچ نه کړی چې یو روزدار ته د روزي حقیقت معلوم شي. رونو قسم دی به تږی وي خوشاله وي، دی به اوږی وي خوشاله وي، دی به ستړی وي خوشاله وي، دی به ګرمۍ تنګ کړی، دته به خلک کنځلې کوي، دی به خوشاله. رسول الله مبارک فرمایي چې روزه دې ونیوه، چا درته کنځلې کولې ورته وې وروره اني صائم، زما روزه ده، ته کنځلې نه کوه. دې کې دننه یو رمز پروت. اوس تاسو به وایئ چې الله پاک موږ ته په روزه کې میلاویږي، دومره لوږې او تندې تېرو، د رب کائنات مهرباني خو ډېره ده، خو په یو اسانه عمل کې دې راته ځان راکړي که نه. دا ولې روزه کې تند او لوږه کې راته میلاویږي؟ ورونو موږ او تاسو دنیا کې اوسېږو، درته مسالې نه کوم، حقیقت درته وایم، د عقل خبرې. موږ او تاسو دنیا کې اوسېږو، د دنیا پر رول به چلیږو. موږ او تاسو یو بل ته نه وایو هلکه دنیا کې اوسېږې نو د دنیا د رولز خیال به کې، کلی کې اوسېږې، وطن کې اوسېږې، ملک کې اوسېږې، د دې د رواج خیال وکړه. موږ او تاسو دنیا کې اوسېږو. د دنیا قانون څه دی؟ د دنیا قانون دا دی زمیدار چې کله پټی کری او فصل پکې کری نو څه چل کوي؟ پهلا هغه پټی واړی، د هغې نه کبله وغیره ارڅه ختم کی، بیا چې کله پکې جوار او غنم وکړي د هغې ګوټ کوي، بنجرې نه پرېږدي. دا پټی به ښایسته فصل کله کوي، دا پټی به قیمتي کله ګرځي، دې پټی کې ته سبزي او ترکاري او دانې وکري، ګاک به پې کله راځي چې تا ته به یو ورته وایي ماله راکړه، بل وایي ماله راکړه. دا له چې د دې نه تا پهله ګن صفا کړی، پهله ته ګن صفا کې نو علی به ښایسته فصل کوي او علی به د ځمکه قیمتي ګرځېږي. نو د دنیا قانون دا دی پهله ګندګي لرې کول، بعد کی عزت ملاوېدل. موږ تاسو چې روټۍ خورو، کم لوښي کې چې روټۍ خورو پهله صفا کوو، اکی جو څومره ګنده صفا چې ښه صفا شي او شیشه شي نو بیا پکې قیمتي ترکاري واچو. څومره قیمتي ترکاري چې او په ګنده لوښي کې چا راته واچو نه خورو، دې کې څو خوراک کوي وایي ښایسته شربت وکړو په بېکاره ګنده ګیلاس کې واچو، والله کې څوک څکي بیا. منګ او تاسو چې جامې اغوندو پهله صفا کوو، صابون پې موږ ووهوي، ګن ته لرې کوو، پس د هغې نه یې واچو، مړي او ژوندي له ځو بیا پې عطر ومرو. رونو دا د دنیا قانون دی چې یو څیز به قیمتي کېږي اله چې پهله تې ګن لرې کې صفا یې کې نو بعد کې به ورته حسن ملاویږي. او کدا ګنده کړی نه صفا کړی دی نه او ته پې د دنیا عطرونه او خوشبویانې او عنبر واچې، یقینو کې که د 1 روپۍ قیمت هم لري. جامې مه وینځه خیرنې دي او بازار ته لاړ شه او مشک او عنبر قیمتي واله پې وې مګه خلک به درنه کرکه کوي،
جامو ته دی وګور قیمتي خوراک والا قیمتي او په بیکار لوخي کې واچا والله ته سکو رونو دنیا کې اوسېګو د دنیا قانون دا دی چې پہلے صفائی بات کی عزت پہلے صفائی بات کی قیمت بات کی بقیمت ملاوی دا قرنگی رونو اسلام او دین دی تکتلی دی اسلام پہلے دا انسان صفائی کئی دام کوا دام کوا دام کوا دام کوا طول صفاش اغی صفائی تا اسلام او دین نہیں وئی قرآن کریم چو گو رئی نو قرآن کریم کے بیان دا اغ سیزنو دے چی کم سیزنو نبا انسان زان ساتی دام کوا دام کوا دام کوا بات کے دا اغ سیزنو بیان دے چی کم بے کے پہل صفائی او بات کے بیا خسن نو اسلام چکم سیزونو نا انسان ساتی اغیتا منحیات وی نحی ورطا وی چکم سیزونو بیا کے چی عزت ترتا ملاوے گی اغیتا اوامر وی امر ورطا وی نو اللہ پاک اسلام کی نحی امرا وستے دا او امر امرا وستے دا دے نحی بلنم دے تقوی تقوی مانا زان ساتل او دا امر بلنم دے بر اللہ فرمائی تعاونوا علی البر والتقوی یہ زما بندگانو یو بل سر امدادو کئی پا بر بانے و پا تقوی بانے کم سیزونو بانے چی انسان خیستہ کی گی زانم پہ خیستہ کا بل ملگری سر منڈا ہوا کمو سیزونو نا چی اللہ و امام نکڑی آئی خپل زانم بچ کئی او بل رو مسلمان سر منڈا ہوا چم بچ نو کمو سیزونو نا چی سڑے زان بچ کئی غیت تقوی وائی کم سیزونو چی انسان کئی غیت بر وائی قرآن کریم تے تعبیر پا بر و پا تقوی سرک کمو سیزونو چی منگا و تاسو تا امر دے چی دابا کوئی او اغمنگا و تاسو نکو اوامر درہم برہم گرزو اغیتا قرآن کریم اسم وی منز مکوا روجہ منیسا زکاة مور کوا ذکر مکوا درود شریف مکوا کمو سیزونو چی منگا و تاسو تا اللہ پاک ویلی دا کوئی او اغا ختمو اغیتا اسم وی کمو سیزونو نے چی منی کریو اغا کو اغیتا قرآن کریم عدوان وی ولا تعاونوا علی الاسم والعدوان یو بل سر امداد پا اسم و پا عدوان مکوئی غرض دا چی اسلام دو سیزون دی یو تخلیہ عن الرضائل بل تحلیہ بالفضائل پہلا بازان دا بیکار و سیزونو نا پاک کی بات کے با اغا سیزون ازان کے پیدا کی چکم سیزونو بانے تقیمتی کیے گئے دا دنیا نظام دے اللہ دا دنیا دا فطرت پا دی پیدا کر اس رازہ رمضان المبارک رمضان المبارک دا اغمیاشت اللہ وی انزل فیہ القرآن پدی کہ قرآن کریم نازل لے اسلام دو سیزونو توی زان دا رضائلو نا پاکول فضائلو بان زان خیستکول دا گندگئی نزان پاکول او دا اللہ پاک پا اسلام و دین بان زان خیستکول اسم عدوان نزان بچکول بر او تقوی بان عمل کول مناہی بان عمل کول اوامر بان عمل کول زان پاکول دا دی طول مجموعہ قرآن کریم دا قرآن کریم اللہ و امام پر رمضان کی نازل کرے نو رمضان المبارک دا شریعت او دا اسلام سند افتتاح دے انگریزانو کال شروع کی گی دا جنوری نا
زمون په مدرسو کې چې کله موږ سبقونه شروع کوو نو دا د شوال نه نو د انګریزانو د کال افتتاح جنوري نه کې تعلیمی سال افتتاح د شوال نه کې اسلامی میاشت افتتاح د ربیع الاول نه کې محرم نه کې خود شریعت د کال افتتاح د رمضان نه کې ختمی کی شعبان اور شروع کی د رمضان نا ولی قرآن کریم پدے کے نازل لے نو کسوک در نا تپوسو کی د شریعت سن د افتتاح کم یو دے شریعت چی اللہ پاک را لے گو نو د کم کال نا خبر شروع ہوا نو د رمضان نا ختمی گی وہ پا کم میاش پا شعبان دی میاش دی بات رمضان المبارک کی قرآن کریم نازل شو ولی دا سند افتتاح دے رمضان المبارک دا سے میاشتا چی دی کی کڑمشتا و نکڑمشتا رمضان المبارک کے بدو سیزون کاؤ یو تا منزو یو تا دا قرآن کریم تلاوت دو سیزون با نکاؤ یو تا دا نفس خوراک و یو تا دا بدن خوراک دا مجموعہ دا دا شریعت قرآن پر ایک نازل رمضان المبارک کی با رمضان المبارک کی دا منزل حکم راغلے عام شپو بانے منگو تاسو دا ماخستن نہ رکاتا کو رمضان المبارک چراشی بیا ماخستن کی او کم دیرش رکاتا شل رکعت تراوی پکی راغلی شل رکعتو کی سلویخ سجدی دی گورے شل رکعتو کی سلویخ سجدی دی سجدہ کی کمال دا دے چھ دا اللہ پاک تا سڑے نجدے کئی سند افتتاح شروع شو اس ددیدن شریعت روان شو رسول اللہ مبارک فرمائی مسلمان پا تمام حالاتوں کی اللہ پاک تا چی دیر نجدی دے نو پا حالت دا سجدے کی یو حدیث کی راغلی دی حضور فرمائی زما امتی چی سجدہ لگائی نو سجدہ دا اللہ پاک مخامخ غیگ کے لگائی مانا غیگ خو اللہ نلری یعنی اللہ تا دیر زیاد نجدیش نو رمضان کے سلویخ سجدی سیوا کی او سلویخ تو کی کمال دے گورے پیغمبرانو علیہم السلام تبا پیغمبری علم الاویدہ چی دا سلویخ تو کالو بشو اہل تصوف والا بزرگان آغوی سلویخ ورد چیلے تیرے تانوی باباوی وی سلویخ تو ورزو کی سڑے شاعر کی انسان چی دا مور رحم تلاشی سلویخ ورد پس تاغا حالت بدلی گی بل طرف تا بل طرف انسان چی عقل پورا کی گی دا پا سلویخ تو کال نمونگ علماءوی سڑے چاہتا ہوئی چی دا سلویخ تو کالو برابر شی دا بلوغ نوالا تردیر شکارو پوری علک دے دا دیر سو تر سلویخ تو پوری زوان دے دا سلویخ تو تر شپیتو پوری سڑے دے اخوا بیا بودا دے اور شیخ دے سلویخ سجدی رالے منگو تاسو بہر شپا پر رمضان المبارک کی سلویخ سجدی لگاو چی دا اللہ پاک را تا کمال قرب و وصال ملوش او بیا دا قرآن کریم تلاوت پکے دے قرآن کریم رسول اللہ مبارک فرمائی تبرک بالقرآن یہ زما امتی قرآن کریم بانے برکت حاصل کا فَإِنَّهُ كَلَامُ اللَّهِ وَخَرَجَ مِنْهُ دا اللہ خبری دی دا اللہ دا ذات دراوتی دی گرے دو کارون دی پکی دی تمام مراد
دو سیزونه په رمضان کې نه کو. یو ته د نفس خوراکه وای، د بدن خوراکه چې خوراک او سکاک ورته وای. یو ته د نفس خوراکه وای چې هغه زنانو سره یو ځای وای. رمضان مجموعه د دواړو ده. نو د شریعت سند افتتاح د رمضان نه شروع شو، ختمیږي به په شعبان. په شعبان څنګه ختمیږي؟ شعبان په 15 رونو اعلان کیږي یا زما بندا ستا رزق ختم، رزق شروع شد رمضان نا. شعبان کے بختمی کی، شعبان کے 2 کار کی گی. بجٹ دا بجٹ اعلان کی گی. اللہ پاک اعلان کی یا زما بندگانو دا دمر کسانو رزق ختم شو، دا دمر کسانو دمر رزق با آئندہ کال کے ورطہ ملاویگی. افتتاح دا رمضان نکیگی. تا نگوری چا پا رمضان المبارک کی دا ٹولو نا غریب انسان چگوری دا اگا پکور کی رو جماعت کی سپر ٹیم سپر دیر خوراکو نا پکی پراتے بغیر دا رمضان نمونگا تاسو الوگان او دال او یو سیسکور تراوڑو. او رمضان کے اگو رئی دا خدای پاک نعمتونا ترکاریان سمر ڈیرے، فروٹون سمر ڈیر، شربتون سمر ڈیر. ولی دا سند افتتاح دا شریعت کال دا دین شروع شو. اعلان پا شعبان کی شوے دے، افتتاح پا رمضان کے اوشوا. شعبان اخیرنے کال دے، دا کال اخیرنے میاشتا دی کی رزقون ختم شی. دا چاچے رزق ختمی بدلتا اعلانو کی ستا دمرا رزق دے او چی چاہتا رزق ملاوی گی نم دا دیزین شروع کی. دا دیو جن رسول اللہ مبارک فرمائی کہ سوک 15 شعبان بانے خپل اہل بانے رزق سیوا کی دا خدای غیرت تا دے. تا رزق سیوا کدا خدا بجٹ شپوا نو خدای پاک ستا رزقم سیوا کی بن. رونو دا رمضان المبارک حقیقت بانے زان پوئی کئی چا رمضان حقیقت سدے. باقی خبر با انشاءاللہ بیا بل جمعہ کو. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سنت کا